د دیوا قدرمنو او ریډونکو لیدونکو واشنگتن ڈی سی نه زو وکیل خان یم. دا د دیوا ستوري پروګرام دی او تاسو په واشنگتن ڈی سی نه ګورئ لکه څنګه چې وړاندې هم وویل. او نن په دې پروګرام کې به مونږ خبرې اترې کوو یو تکړه لیکوالې سره او دغه شانتې د خیبر پښتونخوا د یو اعلی سرکاري چارواکي څوک چې د کریکولم یا د نصاب د جوړولو او دغه شانتې د استادانو په تربیه کې هم خپل خدمات ترسره کوي، خو لیکواله هم ده، شاعره هم ده، سیما کاکا خیل دي څوک چې راسره دا وخت په دې خپرونه کې په دې پروګرام کې د سکایپ په لیکه باندې مېلمنه شوې هم ده. په خیر راغلی به ورته وایو، هغې نه به شعرونه هم اورو، د هغې د کار او په اړه به ورسره هم خبرې ترې کوو. سیما کاکا خیل بیبي، په خیر راغلی، ستړی مه شئ. ډېره مننه ستاسو چې تاسو ډیوې ته وخت ورکوي او دا وخت مونږ سره په دې پروګرام کې مېلمانه یو. یو جهان مننه کوم ستاسو. ما خو ستاسو لنډ غوندې تعارف وکړل، خو زه غواړم چې تاسو له خپلې خولې زمونږ اورېدونکو لیدونکو ته ووایئ سیما کاکا خیل بیبي څه کوي او شاعري په کومو موضوعاتو باندې کوي، دغه راتلو ووایئ. ډېره مننه ستاسو چې تاسو ماته د انوایټ کوم ډېره مننه ستاسو ورته فن ډېره مننه ستاسو. زه به خپل تعارف وکړم چې education is now the main education your provincial office director of curriculum and teacher education ji and office of assistant director sir so job so basically zamunga sir unda ga base zamunga curriculum ne joda aur sare date in sab ki kutub ki de zamunga sir unda sahi samada aur shayari hum kawe likhna hum kawe mungta so social media bani shayuna winu aur ye guru ye او ډېر خوندونه ته هم اخلو. شاعري په کوم موضوعاتو باندې کوي او بیا سره کوم شاعري کوي؟ غزل، ټپا او بیا هایکو څه لیکي زیات؟ شاعري خو ډېر زیات تر رومانټیک کوم او سیاسي هم لیکم، ځکه چې زه ډېر په ډېر په او ټپو دې په اخو یو تاسو سره په دې اړه هر څوک ټول شي هغه خو دم د خزو او زیاته په دې لري اوسه. اها اکثر جوڑی خبر ہے شروع هم دیو غزل نو ستاسو لیکل شوی غزل نه نو مونږ به د تواوا وکو خوندونه به ته واخلو او ریدونکو لیدونکو تاسو راته خپل غزل وړاندې کینو. مننه به تاسو خپل ډیوایس لاندې کولی شئ که تاسو کې خودل غواړئ کې دی خیر دی تاسو. تاسو ما ته اوس وخت یو کې نه چې دا د مو په سوشل میډیا باندې یو خپل اورېدلې دي. ها وا او ما ته دا غل نه شروعات وکړي. مننه به وي تاسو دې چې مړه بس وزګار نشم یاره خو مړه بس وزګار نشم یاره خو جی مړه بس وزګار نشم یاره خو ما ول تعال کال بتوم یاره خو او تعال به ما خام ته میسج وکړم تعال به ما خام ته میسج وکړم اوس لګ خپل کار لورزم یاره خو او رکش دا مزل خواهشونو می رکش دا مزل د خواهشونو می شوم ته هر سړک زلوم یاره خو واہ او والا چک پوسټ نه بند زمون دلار. هم والا چک پوسټ نه بند زمون دلار.
څنګه به درځم یاره خو ته وایه چې څنګه به ګرځم یاره خو او خلک ته هم تر دې سیما څه وکړي خلک ته هم تر دې سیما څه وکړي ځان سره دې څنګه ګرځم یاره خو ځان سره دې څنګه ګرځم یاره خو ډیر ښه ډیر ښه ډیر ښه او ډیره مننه کوم تاسو د خپل ډیوایس لاندې کولای شئ هیڅ خبره نه ده مونږ تاسو آواز مونږ ته صحیح عزیز بخول اوریدونکو ته هم وایم کله تاسو سیما بي بي آواز نه اوریدل مونږ ته اشاره راکوي چې سیما بي خپل ډیوایس یا خپل موبایل لپاره کوي خو ها تاسو وایئ چې سیاسي شاعري هم کوي غزل هم زیات د غزل ته زیاته ترجیح ورکوي د دې کې د شاعرۍ کوم کتاب مراغله ده یا کتابونه مشته کنا نه کتاب په حال ما نه ساتره رسالو کې تاسو لیکل او اسې د څومره وخت نه شاعري کوي سیما بيبي شاعري کوم چې ډېر وخت نه کوم دا میټرک یو ما ها او د دې په زمانه وا ما په خیال لږ څه څنګه ما یو نظم ولې کولو نه یو حق دې نو هغه بس دا هغه راته زه ها او شروعات آزاد نظم نه کړو آزاد نظم نه کړو آزاد نظم نه کړو او هغه نظم ما ته ځل حق باندې لیکلو صحیح ها نو تاسو کوم نظم لیکل نو پاغه باندې سزا مزه سزا غونو مطلب هغه کې اکثر خو جدا سي شاعري سړي وو کینو یي بوز یو یا چې کم نه جیل کې واچي نو مې دا څه واقع خو نه شوی ها دې هغه تاسو یا لمه کې شانته نو مو ها تاسو دا غا ډایرکټ څه کار پته نو وو خای هغه نظم شو هغه اورته یو لري ما ها شروعات صحیح دا ولاته پور څه وساله مته کوته اها ها صحیح او تاسو وایئ چې سیاسي شاعري مطلب او د ورکوال نه تاسو وایئ د ډیر وخت لسم د جمعات نه تاسو څه کم نه شاعري کوي او دا وخت په یو اعلی سوکه باندې هم یې یعنی په خیبر پښتونخوا کې د اول جمعات نه واخره تر دولسم پورې چې کم نصاب دی پاره کې پښتو ورګډول یا شامل اول د نصاب برخه جوړول اغه کې تاسو رول تاسو د خیبر پښتونخوا حکومت سره کار هم کوي او د استادانو تربیه کار هم کوي نو د سیاسي شاعري تاسو وایي سیاسي شاعري هم کوي دغه لګ مثال نه راته راکې سیاسي شاعري څنګه مطلب څه کوي سو شعر نه راته وایي په دې اکلبا ته کې سیاسي شاعري خلک ډېر خوخي مو ډېر وته غوږ هم نسی ځکه چې کوم سیاسي حالات دي نن سبا په هیواد کې یا د ملک نه بهر یا ملک دننه او سیاسي شاعري کو او د سلام ته ټول مخالف اواز چې ټول فشار هم دي اها او دا حق دا لاټړ کوو حساب ورکو او دا اواز په څه ته وځه هغه د هغه حتی حکومت دي اها او هغه د دې ته شپږ د جمهوریت خپل اواز د خپل نظام د بار د خپل لیست په کار وځي صحیح او په دې حق لا ما تاسو ته ځلې هم دي چې لې دي او یو ډول مې څه شي نه تاسو سره په دې حق کې ورکړم اچھا مننه نه بوي ډېر کوم ظلمونه د یزید او بخیوزل بیا ډېر کوم ظلمونه د یزید په تر زده مونږ دي اها دا به څه څه د خپل واقعي باندې تاسو دي ډېر ښه او دا کمکل خلک د ظلم نه کړنګ دی دا کمکل خلک د ظلم نه کړنګ دی اها دا په دې مونږ ټول سلامات کړی څنګه ولې ډېر او چرته چې څا هم د محبت ناره وحالې دا چرته چې څا هم د محبت ناره وحالې دا موږ په تاسو په دونو پاڼې ورسېږو ډېر او هر څوک په اړه راته تا مو نو په هر قدم څوک په اړه راته تا مو نو په هر قدم دې زمام ته مینه زمام په تم په دې پورې څنګه دې واه ډېر دا یو څه شی نه دی یو دا چې نظم په بیل کې اخته کېږي دا غواړم چې سره یو څه شی نه دی چې اتي مګري په هغه باندې ما ته سره کې نور هم ډېر څه ورته دی یا څه دی ها صحیح بالکل او تاسو په تاسو فیسبوک باندې مې کتل سیما بيبي په هغه باندې تاسو هایکوګان هم ډېر لیکلې دي دا غره ته لګوي هایکو ما سره ښه
او زه خو چې ګورم، ما خو زه چې سار را ویښ شوی من، ما کتل ستاسو په فیسبوک پاڼه مې کتل، نو په هغې باندې ستاسو غزلې او ستاسو لخوا او هغه شعر هم پکې تاسو لیکلی و، ظالمې اور دې را باندې خو بد خو نه کړ، هغه پکې مو ده فرمان کسکر ذکر هم پکې کړی دی. خو خیر خبرې ترې کوو نورې هم. خو دا راته ووایه چې سیمه بیبي د شعر لیکلو او یا دغه شان ته چې کوم دا تاسو سی صاحب سره شاعري کوئ، تاسو وجه د کتاب شکل متلانې وتلو په ډېرو رسالو کې ستاسو شعرونه ډېرو میګزینونو کې راځي، نو د خپلو شعرونو د خپلو غزلو خوندي کولو لپاره، ژوندي ساتلو لپاره او یا دغه شان ته محفوظ ساتلو لپاره څه کوئ؟ چېرته مطلب د الماری کې دی که نه د کتاب شکل به ورته ورکوئ راتلونکو ورځو کې؟ صحیح سمه ده. ها د خیبر پختونخوا حکومت سره کار هم کوي، غواړو چې دغه لږ راته واضحه کړي ډېر، او په دې باندې ډېر بحثونه هم روان دي، کومه چې ستاسو څوکۍ ده په کوم باندې چې تاسو کار کوي او بیا د یو اعلی چارواکي په حیث باندې کار کوي. اول خو زه غواړم چې یو ځل بیا زموږ اوریدونکو لیدونکو ته ووایه چې تاسو د خیبر پختونخوا حکومت سره د کریکولم او بیا د ټیچر ټریننګ په مت کې چې کوم ستاسو خدمات دي، هغه راته لږ په ګوته کړئ. صحیح. او دغه دغه کې څومره پرمختګ شوی دی دغه کتابونو کې او دغه شانته به څومره زر د نصاب برخه جوړ شي؟ ها جوړ شي. او دی اول چې ما څه پاره چې دا هغه کتاب روښه کال چې هغه راغلی د څه مو شوري شو د پښتو، ها هغه چې د نوو غوښتنو ته د دریم کتاب هم راورسېدو، نو ان شاء الله دا تر وخت ته ورته او دا به تر ټولو په پوره موږ د پښتو دی او لا څه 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 باندې ماشومان. صحیح. تاسو وایئ چې اوس اوسه پورې تر کوم جمعه ته پورې د سکولونو په کې هغې کې صحیح. ها او دغه نصاب د هغې چې کوم سلیبس دی هغه که وکتی شي، نو هغې ته او تاسو د دې یو اعلی چارواکي ستاسو نه تیریږي او د هغې نه پس د نصاب برخه جوړیږي، د دې کې مضمونونه په دې کې لیک څه دي پکې؟ آیا دغه پښتو کې څه ښودل کیږي دغه مضمون کې؟ دا شامل مطلب پښتنې بچې کېدلې صحیح. مت زماره پښتنې مقصد دا و چې په نورو مضمونونو کې اکثره به دغه نیوکه دغه پښتنه به کېدله چې پښتنو ماشومانو ته د هغوی اتلان، د هغوی هیروګان او د هغوی کلتور په اړه نه ښودل کېږي، بلکې د نورو قامونو په اړه ښودل کېږي. مطلب اوس دغه شک دغه ګیله او دغه به سره ختم شي تاسو ګڼئ؟ ګیله به بالکل د ټولو پښتنو ګیله به هم ختم شي، ولې چې دا کتابونه چې لیکلي دي نو دا هم د پښتنو ادیبانو شاعرانو تاریخوالو ځینو کتابونه لیکلي دي، لیکوال هغه دي. نو چې څنګه چې څومره په مینه باندې کار شوی دی پښتو دپاره، د پښتو کتابونو دپاره، نو ځل چې سبجیکټ دپاره بل مضمون دپاره به څومره په مینه باندې چا کار نه کړی، څومره چې پښتو سره د خلکو مینه ده په پښتو باندې هر څه کار کوي. صحیح. نور خبرې اترې هم کو خوځ غواړم، زموږ چې کوم اوریدونکو لیدونکو دا وخت مونږ ګوري، ستاسو د پاره ډېر سلامونه احترامات را روان دي، ستاسو د کار د ستاینې او دغه شانتي ډېر ډېر سلامونه را روان دي تاسو ته، او سو پوي چې ګرانه شاعر خورجان ته سلامونه وایم، ما سو پوي چې بيبي ته سلامونه وایم، ما ستاسو شعرونه ته وا وا ویل کی. خو زه غواړم چې نور د خبرې روان دي بوتلو کې ستاسو د کار سره، ستاسو د شاعرۍ سره تړلې دي، چې کنه سوري دل غواړم غزل یا نظم صبر اته اوره دا وخت صبر نو یو
نظم به درسم چې شعر ته مو وړي کې شاته نظم دی مننه بوي او دې ځکه به تاسو دغه خبره چې هغه خوشحالي خبردار وي هغه په پخوا مونږ واړو په ریډیو باندې به اشتهار راته وي چې به بر شعره خوشحالي کنه نو زه به هم دې ځکه کې وم چې به بر شعره خوشحالي بجلي لانړه کنه نو تاسو برکاتو تاسو مینه وا بس دغه او نه دا ستاسو وګوره چې کوم نه ستاسو د خبرې ستاسو د معلوماتي خبرې ترې او زه فکر کوم واپډي والا خبر شي چې تاسو د خبرو نظم غوړیدون پریدون کې محرومه پاتې نشي نو هغه کې دي چې دا وازی نه د نظر نه شي لاړه نشي کنه خو تاسو نه اورو خبر بیا خبره تر روان دی بوزو ا دې سمایو وړو کې شان ته نظم دی نو دې ما یو صحیح دکتر دی او دې خلک د خپ قانون او د دغه قسمه شیونه خوښي مو خیر دی وی وای او نظم عنوان دی دی آزاد نظم دی جی اچھا اظهار د خپل احساس د خپل وجود د درد کولې نشي اواز به څه واوري څو اواز به څه واوري څو خپل پراتو کولې نشي گرمی نه په یخ نه په ګرمه ویو بخې او زل بیا نه په یخ نه په ګرمه وی نه په یخ نه په ګرمه وی موسمونه تر نه کیږي موسمونه تر نه کیږي ټول ځنګونه تر نه کیږي چې دا ونی ورته څه دی یا لښوی دا شوی هغه وڅ پانه واه هغه وڅ پانه زین ډېر ډېر خپل ښه او دې ځکه اوس براش واپس تاسو کار تا کم چې تاسو خدمات دي تعلیم په مت کې دغه ادارې سره چې تاسو کوم اوسره کار کوي دغه کې یو ټکی چې استعمالیږي نو د استادانو تربیه دغه لږ زمونږ اوریدونکو ته وایي چې دغه تربیه تاسو په سر ډول باندې کوي یا تاسو اداره په سر ډول باندې کوي د استادانو په خصوصي توګه استادانو ته زمونږ ټریننګ ورکوو د اول پرایمري لیول باندې هم ورکوو تر هغه څخه باندې او بیا ته وایي جی دغه کیسرانو چې موږ سره کوم فرمی کیسران دي نو د بده مرغه هغه په هر یو مضمون کې هغه پڑھاوي چې دا څنګه څه په هغه ماشه کې لوب له هغه او څه دوکا پخته دا نو په دې اړه باندې موږ د مضمون په تور باندې کوم یو مضمون کوم یو د سر خای کوم یو استاد د کوم یو مضمون خای نه هغه مضمون څه څنګه یې مطلب تاسو وای چې په لوبو په طریقه باندې او دا د اول جمعات نه واخله تر دولسم جمعات پورې د استادانو ذکر تاسو کوي صحیح تر اوسه پورې او دا تربیه دا مطلب فکر کوم ستاسو د اوسنی حکومت ته مونږ خبرو په دې کې روان شوی د تیرو حکومت نه او په کم وختونو کې زیات دې ته توجه ورکړی شوی د په خصوصي توګه د استادانو توجه خو دې تقریبا هر ګورنمنت ورکړي دا ټول ټریننګ په تور باندې هر ګورنمنت ډېر زیات توجه ورکړي دا تیر حکومت چې کوم ونه هغه په ټیچر ټریننګ باندې شاته تور ورکړو او اوس هم چې دا حکومت هم په تعلیم کې ډېر زیات تبدیلیاں راوستي او ډېر زیات ښه کارونه په تاریخ کې تعریف کړو تر دا سوچ هم نو کړی چې دا څه کار په کار کې دا صحیح په ټیچر ټریننګ حوالے سره هم ډېر زیات په وخت کړی دی او هرې طریقې سره چې هغه ټریننګ کې هم روان دي او مخکې هم روانو خو اوس چې دی نو اوس لږ زیات طریقې باندې یو میتھډولوجي باندې دا صحیح ہاں نتیجے ریزلٹ سے سرا روان دی طالب علمانو پا گریڈز بانے یا دا نتیجے سنگر ہوئی دا ٹریننگ سرا چکم نے سفر اخ پریوتے دے ہاں
اچھا من سره خو جی دا خو د ټیچ کیپابیلټی مونږ ته تل څو کنه لګیا یو اها ټیچ ته مونږ هغه نالج ورته هغه طریقې ورته او خو چې هغه د ماشومان ته هغه اسانه سره پوښو هغه فکر شي نو څه مونږ زور ورکو په کتاب باندې زور نه ورکو بلکې په جنرال نالج باندې زور ورکو هغه ماشومان چې هغه هغه په کول نه شي ولې چې زمونږ په د کلی او د ښار په ماشومانو کې ډېر زیات فرق دی ښه اغه کلی والا ماشومان چې دینو هغه په دې طریقې باندې عادت کوي اصل ها هغه خو هغه موږ رټلایزیشن باندې عادت چې دا ټول یاد څه سبب ده نه اورم ها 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 صحیح نو کله به میتھډولوژي چې موږ غوړو موږ چې ماشوم ته خپل یو څه بیان کړي ماشوم خپل باندې مطلب تاسو وایي چې هغه خپل باندې ماشوم ته موږ یو کار ورکو یو اسایمنت ورکو نو چې دا ماشوم خپل حل کړي خپل د تاکارو چې موږ ته پته ولګي چې ما شوم چې څومره قابلیت چې څومره ځانګړت دی چې هغه مخه تراشه ها صحیح دغه پروسه یا دغه طریقې کار خو په غربي نړۍ کې کوم خصوصي توګه د امریکای ذکر کوو دلته کې هم دغه شان ما شومان باندې کار کوي چې په خپل باندې خپل کار کوي خپل هوم ورک کوي یوازې ناسوي او په سکول کې وته صرف هندس ورکلی شي زما د خبرې دغه تربیه سره چې تاسو کوم تربیه د استادانو کوي چې په دوستانه ماحول کې د طالب علمانو سره پاتې شي او د طالب علمانو د شاګردانو صلاحیت هم اغوي داسې ټریننګ ورک شي چې دا هم پته لګي چې طالب علم کې کم کم صلاحیتونه کم اړخ د مضبوط ته کم کمزور دي نو زه ته ما پوښتنه دا ده چې دغه تربیه وروسته د استادانو له لحاظ سره او د ماشومانو له لحاظ سره تاسو بدلون وینئ سب مخه بدلون خاړه بالکل جی بدلون تو راغلی دی په ماشومانو کې په طالب علمانو کې هم راغلی دی او په استادانو کې هم راغلی دی اها خپل یو پوزېټیو چینج راغلی دی په بشکه کې لږ په وی او راغلی دی هغه هغه په خواني هغه روایتي طریقې چې د استادانو پرې کیدا او اوس په دې نوي طریقو باندې کار کوي نو ماشومان هم هغه سره یو څه شي دي او په هغه باندې ځان پوهې او په مخ کې د هغه صلاحیت څه دي نو هغه موږ ته پته لګي چې دا ماشوم څه دی دغه سره نه صلاحیتونه کوم کوم دي آیا دې په دې په کوم فیل کې چې دا هغه مخ کې دي صحیح دې په کوم فیل کې مخ کې دي خبرې خو نور هم کو سیما بي بي او استاذو غزل او استاذو نظمونه هغه هم رانه هیر نه دی غواړو چې هم د پروګرام برخه وي نو صبر اته اوره وي دا وخت بالکل بالکل جی تارا تخارا دجوان بیا زلپ میں کسدن پا مخ ور اکڑلی و ٹول میں دیدن پا سڑان دکڑلا واہ دیر خواہ ہر اورز واتا دبل سبات نما ہر اورز واتا دبل سبات نما دیر میں پا دیتا ما تی زاڑ اکڑلو ہر اورز دا یو زل بیا ہوا ہے ہر اورز واتا دبل سبات نما بیر می پدې تما کې زاړه کړو بیر می پدې تما کې زاړه کړل یو خو او اوس هم په پلاټ کې کې نه تاسو سره نه ها اوس هم په پلاټ کې کې نه تاسو سره څنګه می در چا ته لاس نه تر کړو واه بیر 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 لا او یو کړو چا زادا ما ته سره ته پور ها یو کړو چا زادا سیما ته سره ته پور نور اول خوار یا ای خوار کړو ډیر ډیر لا ډیر لا ډیر لا ډیر مننه دا شیرون ډیر مننه کو استاد سیما وی او خپل باندې اسه دا استاد خپل شاعری دا پس په پښتو ژبې چې کوم وطني نمونه دي شاعرانو څوک لولې څوک ګوره څوک اوره په زنانو شاعرانو کې په نارینه شاعرانو کې چا ته وغږ دی چا څوک
چا شاعری خو خوي خپل شاعری شاعرانو علاوه؟ زما یا شاعری خو ظاهر ده چې دا اجمل خټک او رحمت شاه سایل رومانټیک شاعری هم ډېره زیات خپلی ده، سیاسي شاعری هم ډېره زیات خپلی ده. د دې دواړو نه علاوه صاحب شاه قادر او ډاکټر خالد زیار زما ډېر زیات خوښ دي. او نوې شاعرانو کښې چې اوس نوې هغه شاعرانو کښې مې هم ډېر زیات خوښ دي. یو ډاکټر شیر زمان ماسټر دی او خبرې شوې ویل کېږي او مونږ اورو، بلکې زه د وړوکوالي راهیسې اورم چې شاعران او داسې ده هم ډېر خلک به اوس اتفاق هم لري، شاعران ادیبان لیکوالان دا د یو خام سفیران بلل کېږي، او دغه شاعران دغه ادیبان د خپل خام د خپل ولس پیغام د هغوی مخ نورې دنیا ته ښودلو لپاره په شاعرۍ کې په لیکنو کې پایي. نو د نن دور چې کوم شاعران دي دا دوی په دغه لړ کې د دوی چې کوم خدمات تاسو ګڼئ چې دغه کار په صحیح توګه سرته رسوي، ستاسو چې کوم وینې او ګورئ نوی کول چې کوم دی، نوی شاعران چې کوم دي، هغه خو ډېر زیات خپلې شاعري کوي، خپل پیغام چې دی هغه ولس ته رسوي. د ولس چې کوم درد دی، کوم تکلیفونه دي، کوم غمونه دي، کوم ستونزې دي، هغه په ډېر په ښه طریقې سره په سوشل میډیا باندې هم هغه خپروي، خپلې اظهار رایې کوي او په ښه توګه باندې هغه لیک کوي. صحیح. دغه ستونزې، دغه مشکلات، دغه تکلیفونه د ولس ډېر ښکلې طریقې سره دا مخې ته راوړي. صحیح سمه ده. دا تاسو وایئ چې د ولس ستونزې مسلې مخې ته راوړي او نړۍ ته هم ښایي په ګوته کوي چې دغه زموږ مسلې او موږ کم رقم خلک او کم رقم کامونه یو. خو ها دې ځای کې مشاعرو لځئ، تاسو په خپله مختلف مشاعرو کې برخه اخلئ که نه؟ سیما بیبي ښه مشاعرو ته نه ځئ او حالاتو ته؟ د حالاتو ذکر روان وړوان دی، نو کوم چې د پښتنو د سیمې حالات ډېره بدامني، ډېرو خلکو د خپل کورنۍ چې کوم هغه په انګریزي کې وایي چې بریډ وینر و، هغه بیلل، یعنی چې دوه وخته روټۍ به د خپل کور لپاره ګټله، که چا په خپله په خپل وخت کې به دوه وخته روټۍ خوړه، نو هغه خلک داسې خلک دي پکې چې هغه خیر ته مجبور شي، ځکه چې د کورنۍ چې کوم د وټې ګټې تنانو، نو هغه یا خو په دماکو کې یا د ترهاګرۍ په پیښو کې یا په عملیاتو کې وژلي شوي، او ډېر خلک دغه شانتي خیر ته مجبور شوي. د سیمې چې کوم حالات دي، شاعران ادیبان په نظر کې ساتي، د سیمې په حالاتو باندې کومه تاسو چې لیکنه کړې وي، داسې کوم شعرونه وي چې زموږ اورېدونکو لیدونکو سره شریک کړئ؟ داسې دي ډایرکټ خو ما داسې شاعري نه ده کړې، نه مې داسې څه نثر کې شریک کړی دی. ښه. خو داسې علامتي طور باندې څنګه چې ما وختي تاسو ته یو څو شعرونه وویل، نو داسې علامتي شاعري مې کړې ده چې په هغې کې مونږ د خپل غریب عوام ولس چې دی کوم، د هغې په غربت باندې، د هغې په غمونو باندې ځان اظهار کوو، او غواړم دغه چې دغه مشکلات د پښتنو حل شي، او دا څومره څنګه ګړې کې روانې دي، دا د عمل باندې بدل شي. صحیح صحیح، دا خو دا خبرې شوې. په شاعرانو کې که وګورو، په پښتنو شاعرانو کې سړی خو چې څومره هم دي نو مخې ته راځي، مشاعرو لځي، خو زنانه په خاصه توګه جونې هغوی چې شاعري کې ډېر تکړه تکړه نومونه دي پکې، خو ډېرې کمې مخې ته راځي. تاسو په خپله باندې که وګورئ، نو آیا جینکۍ په خصوصي توګه بي بي شیرین یادوم، هغوی چې کوم شاعري کوي مخې ته نه راځي، تاسو په دې لړ کې به څه ویل غواړئ سیما بیبي؟ چې مطلب یا خو غلې پاتې شي، یا د کورنۍ له وجې څه ستونزې مشکلات وي، یا د ټولنې له خوا هغه جینکو ته څوک چې په چا باندې چې شعر ورته یو رقم نازلیږي، نو هغه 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 جینکو ته هغې ته به تاسو څه ویل غواړئ سیما بیبي؟ د یو ایجوکیشنست په حیث او د یو تکړه شاعر په حیث، لیکوال په حیث؟ څه خو په دې څه خو یم چې یاره هر انسان چې دا یو انسان چې کله انټرویو څوک کوي، امره او کله سره څوک کوي، نو ورته چا ته پوښتنه نه ضرور کوي چې ته په خپل عوامو ته یا خپل ولس ته یا زنانو په هکله څه آی ته ویل غواړې.
نو خبره د زنانو ته نه نه دا خبره تاسو وایي چې تاسو به دې سره د سمات د ورته ولغواړي ها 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 بالکل ها زنانه خو هیڅ شي کوله بغیر ته سره ها ها تاسو ته زما نو د خپل روړ په اجازه ته زم د خپل خاور ته اجازه ته زم د خپل کار ته اجازه ته یو کار کو ها ها ته مونږ ته پوهه ده چې مونږ اوس څه کوو زمونږ د سلو سوسایټي دا د سپیشل د پښتانه چې زمونږ په دې په کومو کورونو کې ناشته بالکل نو زه پکارم دا غدا چې چرتا خوځو تا زنانو تا د پوسړي اجازه ورته نو اې په کاته چې پخره وي یې ته په کاته چې आवाज وکړي یا یې ته په کاته چې په ژوند په هر فیل کې مخه ته په هر میدان کې مخه ته لاړ او چې موږ مثلا زموږ د بناري نو دا چې یو خزه ډېر ځات هم مته چې یو خزه ډېر ځات هم مته چې یرا زبر دا کار کوم خو اته چې معاشره هغه اکسپټ نه تاسو د خبرې نه چور زده غستې شم چې د یو زنانه په الوت کې زبدا وېما د سړی ډېر لوی کردار وي چې هغه وزیر پرې نه کې تاسو داسې ویل غواړئ بالکل او په دغه کې وسره چې سړی د کور د پلار رور خاوند وسره مرستو کینو دغه پرواز او دغه الوت په تلری پوری وي خو د سړی رول پکې ضروری دی ها شاعری تاسو د لسم جمعات را هسه کوي دا وخت مونږ ډیر شتونو کې ساده ساده پښتنه نه کول غواړم د اوریدونکو په خاطر باندې مونږ چې اکثر مونږ سره آرټستان راشي هنرمندان راشي نو دغه د پوسټ مونږ کوچی استاد څوک ته د چا نه زده کړې کوي په شاعری کې هم د استادان وی مطلب زده کړې نور استاد نور استاد علاله شاعران نه کیږي ویلو شاعران نه کیږي کنه دا په خپل باندې بس ذهن ته چې کم دینو ټکی لفظونه راشي او د شعر شکل واخلي دا څنګه وي دغه موږ ورته کوم لګوازه یا کې سیما وی دي تر کو شاعری خو چې دا هم موږ وایو چې الله تعالی یو ورکړه دا تاسو زور نشي کېږي ها شاعری یو کوټ د سټیټ چې هغه الله تعالی خاص خاص خلق او تور کوي حتی ته د تور کې ور کوي هم نه ها تو شروع شروع کې انسان ته لږ شاته د استاد ضرورت دی دا په ضرورت دی چې هغه تا هر څه سم راتم چې مطلب چې غزل ته څه اجزا دي څه کلی کلی کیږي کافیت شعر دي چې یا پابل نظم څنګه ای آزاد نظم څنګه لی کلی کیږي نو دې لپاره چې استاد ورته خامخا ضروري چې په دې کې دی نو باندې هغه پوه په دې باندې پوها کیسی خو دې د کې اوس راځي ځنې خلک راشي کلیم کوي څنګه چې واندې ماته اوس توي پټوکا کې نه خبره وکړه لخوا هغه وی چې ظالم ور در باندې دغه شعر مالک یادو نه فرمان هغه خپل خیر خپل ځان ته خپل هم شعر نه وي ماشوم دی خو ډیرو شاعرانو او دیبانو لیکوالانو ویل وی نمونه هغه باندې ډیر سخت نیوکه وکړل په داسې ځای کې ستاسو په خیال باندې یو ایجوکیشنست په هیڅ باندې یو شاعر په هیڅ باندې یو لیکوال په هیڅ باندې یو استاد لا یو تن لا یو په تن لسکول په کار چیلر شي او دغه تن سره ملو شي وته چې دا شعر دی شعر نه دی شعر څنګه دی کلی کی تاسو په خیال سی یو فرض جوړیږي یو مشه تا خو چې دا زړه ته خبره ده او ډیره بده خبره ده چې موږ شاعرانو د خپل ځینې نه هغه فرمان تر سر ماشوم کې دی چې د سهار کو او د خندګانې ورپورې او کې نو یو مثال در کوم چې موږ په خپلې معاشره کې بلکې په پاکستان کې نبه چې څنګه راځي نو هغه هیڅ څوک نه تبلي ها دا او آزاد نه څه څنګه انټرویو شو څنګه رالو نو دا خو په خبر نو په خپل خو سره غزل او کده چې نظم مو صحیح ده نو دا وخت تر وخت دا څنګه چینجز دي کې راځي ها ها آزاد نظم قبول کو یا دې د پښتنه نصري نظم رالو هغه موږ قبول کو نو ځکه چې یو وخت په داسې راځي چې دا څنګه چې دې ماشوم دا نظم ویلې دې پختنی مقصد هم کم کسان نیوکی کوي باید چې خپل ځانی لکه ډیرو خلکو نیوکی مطلب دا چې
دی ولې په ویو دی وی راغې ولې په مختلف پروګرامو کې خود او ډیرو شاعرانو کې نیوکه ویل وی نمونه دی کوم چې استادان بلی ځان او اغي په ډیره نیوکه کړنځ ما د پښتني مقصد هم داو چې آیا زمونږ فرض دانه جوړدل چې مونږ لړشو د ماشوم له پسل لاس کیدو چې ورته وای چې بچي دا شاعري نه درته څه کوي دا یو رقم ټوکی دی د خپل جبه پورې د خپل کلچر پورې د خپل خلکو پورې شاعري دی ته یو خپل کتابونه ول ور کړی نو زماره پښتني مقصد هم دا غو چې آیا د سرفرستی یا د چ کم دین د تل خودنه نو پکارو کنه نو تاسو ډیر په فټو کوپی بیان کړو دی وخت غوړ تاسو نه سوور سیماوی پروګرام وخت هم نور اجازه نه راکی وخت بالکل سر تر رسیدلې غوړ چې خوند ور شیور نه نور او بیا تاسو اجازه هم درکو تاسو ډیر مننه لږه یو غزل به درته ووایم مننه د فکر پټالو نو مې رو رو دي سوهلا د فکر پټالو نو مې رو رو دي سوهلا رو رو جټه واخلا د فکر پټالو نو مې رو رو جټه واخلا ډیر ښه آشنا رات سندرا په مزه مزه ویلا آشنا رات سندرا په مزه مزه ویلا ډیر لا لمو کې هر نظر کې د ستوري په تلاش وو واه ډیر ښه مو کې هر نظر کې د ستوري په تلاش وو گجرے د ګلونو رات لاس کې اچولې خوند خوند د مینې هم تفر اتا کولا ډیر لا او د ژوند د ناڅرګندو او موسمونو خبر نه وا د ژوند د ناڅرګندو او موسمونو خبر نه وا او موسمونو خبر نه وا د مینې یو کوم تر وا سیما بال وتلا د مینې یو کوم تر وا سیما بال وتلا ډیر لا ډیر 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 سیما به ډیر او تاسو ډیر مننه کوم سیما به دوی ته د وخت ورکولو مونږ سره د خبرو کولو او تاسو د خپل کار او د زموږ اوریدونکو لیدونکو خبر کړل او پتلو تلو کې په یو سوټکو کې جنو ته په خصوصي توګه جنکو ته تاسو پیغام به سوي دی یو ایجوکیشنست په هیڅ او دی یو لیکوال په هیڅ باندې چې زموږ جنکو یا زموږ ماشومان چې کوم دی هغه زموږ مستقبل دی هغه ماشومان چې دی زه په ما چې اول دی هغه خپل تعلیم ته توجه وکړي دا شاعري دا تعلیم تعلیم او بیا په خصوصي توګه د جنکو تعلیم د لکانو سره سره د جنکو تعلیم ته زیات توجه ورکول پکار دي د تاسو وای او دغه تعلیم سره به مونږ نړۍ سره په دغه سیاله کې او په دغه غزل کې به مونږ سره برابر شو که مونږ تعلیم عام کړو هغه د هلک او جنې تاسو د خبرې نه چوڑو تاسو دغه پیغام ډیر مننه کوم تاسو سیمه وی دی ته وخت ورکول مونږ سره خبرو کول یو جهان مننه ډیر مننه کدر منو کتونکو لیدونکو او ریدونکو د ډی وستور د خبرونه کې تاسو خبري وره دي د سیما کاکا خیل بیبي سیما کاکا خیل بیبي د پېښېن یو ایجوکیشنستا او د غشانتي شعر او شاعري او د تبصره هم ډیر زیات اړیکه لري تر اوسه دغه نه شعر نه تاسو وره دي دغه د کار سره تړلې خبره تاسو وره دي دا څوم کیونه د ډی وستور د خبرونه کې با یو بل سوري سره تاسو باندې راځو تر هغه زه وکیل خان تاسو نه اخلم اجازه چرته چې شپه الته خش په ولر او چرته چروز الته خروز تل ویلا پامان